जागे मुसलमान, जागे मुसलमान, जागे मुसलमान। اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. معزز ناظرین سلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. لکه څنګه تاسو ته علم دی ملک خداداد پاکستان کې مختلف قسم ته مشکلاتو سره خلک روبرو شوي دي. یو مشکل چې کوم دی چې اوس وخت کې خلک راوتلي دي درنې صورت کې موجود دي کراچۍ باندې او مختلفو ځایو کې درنې ورکړلې، خصوصا چې کراچۍ کې نن هم مزار قائد اعظم رحمت الله علیه مزار سره موجود دي. هغه مسله ده د لپته افرادو چې کوم کسان دي چې هغه ورکیږي هغه حوالې سره د هغوی وارثین د هغوی بچي د هغوی خیلخانې راوتلي دي موجود دي درنه د ورکوي انتظار دي شپه او ورځه ساړه و غرمه برداشت کوي او موجود دي هغلته دی حوالې سره د نن موضوع ده او ټاپک ته غوړو اندی باندې خبرې وکړو چې کومه د هغه لپته افراد حوالې سره کومه درنه کیږي هغه حوالې سره بحث وکړو خو د اندی موضوع باندې خبرې وکړو. نو د دې لپاره مونږ نن کوم مهمانان دعوت کړي دي. اول مهمان چې کوم سره دی هغه حجت الاسلام علامه سید معین سید حسینی صاحب سره هغه صاحب خدمت کې سلام وړاندې کوو. علیکم السلام. او اندیشان سره دویم چې کوم مهمان دی هغه مو دعوت کړی دی ډاکټر سید صادق حسین حسینی صاحب هغه ته هم سلام وړاندې کوو. خب لکه څنګه مو اول کې تاسو ته وویل چې دا موضوع کوم دی ټاپک دی مو کوم دی هغه د لپته افراد حوالې سره کوم الته درنه شروع دی. تقریبا پاکستان کې اکثر ځای کې درنه وشولې خو کراچۍ کې کومه درنه نوسته دی د هغه حوالې سره اول سوال کوم دی ز پښتنه کوم اواسب نه اواسب اول سوال دا دی د کوم شرکا دي کوم وارثین دي د درنه ساغلته موجودي مزار قائد سره ساغلته درنه ورګوي تقریبا شپږ و ورځونه دغه سلسله چې جاری ده دغه درنې وړه بچي ورسره دي هغه ته کومه ګرمي ده کوم مشکلاتي موسم ده خصوصا د کرونا کوم صورت حال ده د بیماری پاکستان څنګه دنیا نه پوشیده نه ده پټ نه ده. نو سوال دا دی هغه سب دغه خلک دغه وخت کې بچي سره زنانو سره سپینګیرو سره روډ تر وتلی دي کراچۍ کې مزار قائد سره نوستي. اول سوال دا دی چې دغه خلک یعنی دغه کوم مظاهرین دي چې مطالبه کوي وارثین دي د دغه لپاتو افرادو آیا دا د ملک دشمن عناصر بلای شي چې خلک کوم هغه کوي چې دا د ملک دشمن عناصر بللی شي دي د ملک دښنه دي دغه خلک؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. کوم سوال تا وکړلو کدي سوال ته مسترګې وغړو او بیا هغه کسان چې هغه د قائد اعظم مزار باندې نوستي دغه مطالباتو ته سترګې وغړو هغه پورا امن کومې مطالبې کوي کوم نستای دی هغوی کوم وړو بچیو سره وتي دي زړو ښځو سره ناستي سپینګیري پلارانې ناستي هغه حالات کې ناستي چې هغوی بچیو سې خورې کړي دي بچي ډېر تکلیفو سره غوټ کتلیمونه په ورباندې وکړل راوي بسل هغوی صرف اندا مطالبه کوي چې ما ته ایمو زوای ایمو ورور بالکل ما ته راکړه یعنی الته دی وړه و د غټ ژبې باندې صرف اندازه چې د ما کوم کاس ورک دی هغه شي ته ورک دی هغه راکړه ما ته یعنی هغوی صرف مطالبه ده کوي که چیرې د کسانو وکسوس مجرم وي یا د کوم کسانو په څه دي کنه چې غولغدل مو دوی چې دا باغیان وي یعنی دغه کسان نور مالک داستر یو وزرا پوڅ کی مول په بل لړۍ یعنی ته اوس د دینو کې طرف ته اشاره کوي چې خود مظاهره کوله احتجاج کوله د آئینی حق ته آئینی حق ده دا تاسو کنه زت کومه طریقې سره نوسم زت دسي طریقې سره نوسم ته ز صرف نوسته مطالبات خلی سره کومپاسي کوم دنه ګیټ دنه متوم یعنی مزاحمت نه دی ایجاد کړي خلکو ته رکوه اور منه چالي چي دا بس نوستم املاک ته نوستم وګه ته کې نوستم سخت ګرمه کې نوستم صرف تر مطالبه کوم چې ماته مخ خپل زوای راکم ماته مو ورو راکا وړي وړي بچي نو سي ز خپل پلور مینه غواړم بالکل که دغه اوس ته ماته چې ما د حق نه لرم ما دي گزاره وکي چاپیړه راکي ماته چې نه اوه باندې کوي یعنی ظلم او شي په کور دی اواز او چات نشي دوه نشي کېدلی. یعنی دا دغه خلکو چې د کوم شي ته اشاره کوي دا دغه خلکو د وطن د محبت باندې دلالت محبت باندې دلالت کوي چې د خپل ملک سره خپل قوانینو سره څومره محبت ده چې امن سره سکون نوست دي خاموش نوست دي چې په یو مطالبه کوم چې موته ایمو زوای مو روکا ایمو شپې خوبونه تور کړی دي ایمو بچی کله نور سره بچي سپلور کسي کنه غزل درد کوي جړی کی وسه هغه کوي اما کچيري تاسو را د احساس نه وي ته ایمو بچای مو ورور لا پات کی بیا زه غاګ حقانه لرم او زه عام طریقې سره اوسم نه گزار کوم نه ور چوم
دا ما د شي باندې دلالت کوي چې زه خپل مون سره اندوره مینه لرم او دا ما د شي باندې دلالت کوي چې پاکستان لکه قائد اعظم محمد علي جناح وکسه سزندن د قائد اعظم مزار باندې ناستیم هغه دلیل اندخ شي باندې ده څنګه قائد اعظم کوم قوانین کوم شنو د پر مول جوړ کړی دی مخه شي پر سره پاتې دلم مخه شي کې تاسو مطالبه کوم بالکل درسته خبره ده کوي لکه څه شون سره یو طرف ته د خلکو سره ظلم شوی دی مثلا 3 کاله 4 کاله د یو کاس یو فرد ورک شوی دی او بیا راوتی دي پر امن طریقې سره بانی پاکستان مزار سره ناستي احتجاج اصل سړی مزار باندې کېناست اصل بالکل او دا یعنی واقعا څه دي مو کوم حاکمان دي حکمران دي او ته یو خلتا یعنی توجه تر فکر لګوي بالکل او دعوت فکر ورکول دي او دویم هغه صاحب خدمات کې ډاکټر صاحب خدمات کې هغه داس لکه اکثر خلک دغه خبره کوي صدا کوم کا مثلا لاپاته شوی دي دغه خلکو په باره کې عام تصور دا دی چې د پاکستان سلامت لپاره د ملک امنیت لپاره خطر دی آیا دا مثلا واقعا د ملک لپاره د خلک خطر دي چې د کوم رک شوی دي لاپاته شوی دي یا ایدي پوش کې نور څه عوامل دي نور څه عناصر کېدای شي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم شکریا د کوم تاسو نه او تاسو ټیم نه متامو مقرر کړل تو کوم سوال وکړلو آیا دا کسان کوم د ملکی سلمیات لپاره خطر ده یا واقعا دغه مسلمان دي اولا خدا شي شتانه صحیح نه ده دغه سره د موي دا کسان کوم دغه چې دي مجرمان دي دا خبره غلطه ده سره درسته دغه شای غلطه ده خبره یعنی دا ملک لپاره خطر نه ده مشکل نشته او که بالفرض کوم وایو سره دا چې دي ملکی غوا ده یو مجرم څه پیدا شي ملکی قانون شته ده ملکی عدالت شته دي بالکل په کور دې قانوني سدي باندې هغه چې شي گرفتار شي هغه عدالت کې پیش کړل شي نه چې دا یو ته ځان ته یو ځل سټیټ شي سره یو هغه نه قانون نه بلاتار به هغه باندې د الزام لګاس قانون نه مانی بلکې ته دا وایې په وخت ته د قانون کومه هغه ته د غنا کوي دا بل نه بیا ګلا ما کاوه یعنی د شون سره موږ سوچ وکړو اخ طرف ته کسي بیا د مجرم خطو کول کړه ته حمایت کوي مجرم هته خپل پروتوکول کې ساتل یعنی پاکستان کې مشکل دا د ایمو ملکیت اول انداز کوم دي د مجرمان نه دي فرض کا مجرم دی خو پاکستان الحمدلله هغه سټیټ ته چې دوی ته د لپاره رول ریګولیشن قانون لري خو هغه سره په کار دا غوي ته سزا ملو شي هغه کومه عدالت کې پیش کړل شي هغه دا کار مجرمي جرم ثابت چې په کار د مجرم ته سزا ملو شي ټول دا ټنډوري وي حتی دا کوم کسان دي خپل ورثین غوښنده یعنی خپل امور یې لوري خپل بچای مجرمي مجرم ته په کار سزا ملو شي ته دا مطمئن شوم ته پاتہ خوره مهمه ده غدا هیڅ مور یې پلار یې مو خپل خوره مهمه ده مو خپل بچای مهم نه ده که مو بچای واقعا غدار وو په کار د غدار ته یو مجرم ته په کار د سزا ملو شي دا شی ته کوم دی دا بل نه دا ګلامه ته د کومه دی هغه باندې کې ځون ته د بیل سټیټ جوړ کړی دی باندې د بیل قانون ته د قانون نه مانی خپل کومه دی خو کوم هغه دی هغه دی ملک نه عینه تسلیمای مجرمان دي کوم کسان دي څنګه چې د دهشتګرد دي خاله تخپل کې لمنه کې ساتي یعنی هغه کسان سره ملک لپاره خطر دی د سټیټ لپاره خطر دی هغه ته ایوارډ ورکوي هغه ته شاهي مهمان دي هغه څه کوي کبه دي ځنه دهشتګرد غرو شي دا هغه د لپاره ته مکمل ایرپورټ بندوي وتا وخت چې کوي بیا ځنه شهر کې شي کوي بیا وته په قاعده اعلان نه کوي هغه جنازي د خلک راغوري هغه کې او فرض کوم دا وایو سره ټیک دا کسانه کوي مجرمان دي خو دې شي کې کوم هغه باندې ته لیبل لګولې دی او حقیقت نه لري دا شي کومه غلطه خبره ده خو بیا دې کې خطا ای چوبان یاره هم نه وکړو کنه نه د زمیندار پرېګا دي نه د عام شهري پرېګا دي نه د سټوډنټ پرېګا دي اول وخت نو استاد پرېګا چوک نه پرېګا دي چوک د پرېخلا ته ټول ځان ته شي خپل په خپل ودرول مثلا مو سوچ وکړو اول خپل کوم دي دیمو المصطفی سټوډنټ کوم دي المصطفی ولا سټوډنټ یعنی ته دی باسته نوازي چې مثلا فرض کا دوی ایس دغه مثلا کوم کسان څور کېږي د مجرمان دي ته دغه جو سره دوی هیڅ باندې را هم نه دی کوي مختلف وګه د بارا یعنی کسان ته دوی لاس بچاوالو مختلف هغه یعنی یو چوبندې کوم یو کس نه کتل بل لګوي وو باندې چې مجرم ورو باندې یو ته بل ولا لګوي خو د کوم نه کوم بل نشته دغه صدا ویلي یعنی مو المصطفی ټول دنیا کې پاکستاني سټوډنټ شته که نشته اسرائیل نه علاوه ټول دنیا کې آیا هغه ته کوم دي ته نو سیاسي ته اجازه سره هغه لوړتي خپل لوړتي بغیر اجازه د المصطفی سټوډنټ کوم دي هغه ته ویزا ورکړه تور هغه څنګه تاسو ټیم په تاول لګولو ودین علاوه بل خبره وکړو ای اوس کرونا حالاتي د ایران بټرز کوم دی هغه کې صرف طلبه او کوم تجاري ځنه کسان دی هغه ور باندې رافته ماته په حال د کرونا وجنه محدودیتونه دي مخصوص کسان امدورات کوي مخکې وختو کې ته دی هغه باندې سره کنوای باندې سره حمله
20 دن 25 دن میاشته به دالته پاکستان هاوس کې هغه کسان کې نیولیو بالکل. اوس وخت کې کله یو طلبه دی هغه رسمي راغلی دی دالته ته هغه سره د اجازه سره راغلی دی ملکی هغه سره قانون سره هغه ته الته 8 غنټې و غنټې کې نه هغه انویسټیګیشن یو کومه دی ټوله هغه کې دا معلومات وکي اړ شاید نه واخلي ای ټو زد کله هغه شي دا کلیر شي کلیرنس ټول وشي هغه د بعد بیا هغه کله روان شي بیا 2-3 چک پوسټ کراس کی بیا برغه نه شي لا پاتې شي دا کوم هغه دا انسانيت کوم قانون دی دا یعنی دا خو کم از کم اسلام پرې دا چې انسانيت قانون نه دی دا یعنی دا واته فکر دی د حکمرانو د پاره دا او بل خبره دا و چې کوم کاس د وخت څخه یو معاشري د پاره هغه یو مفید کاس دی مثلا استاد مثلا هغه یو هغه دا علم دین یو طالب علم چې د ملک مستقبل کوي او نه تلوس چوي حکومت څنګه ملک ته نقصان دي څنګه ملک سلامتګي د پاره هغه د خطر دی هغه ته کوي هغه خپل پروتوکول کې ساتي سرګري پروتوکول کې بالکل ناظرین کرام دا لکه هغه صاحب هم دکتور صاحب او هغه صاحب د لپاره متوجه شو دغه نقطې د لپاره لکه دی نامنو خسته د پاراجینار یو طالب علم څو ډیره د درد والا کې ساده څو هغه دلته راغللو هغه امتحانات وکړل یو سمستر چټي واخستله المصطفی انټرنیشنل یونیورسيټي نه څه د لپاره واخستلو دی نقطې ته زه غواړم څه خلک متوجه کوم هغه دا څه بقاعده مسره د پاکستان میډیکل ریپورتس د ډاکټرانو کوم ټیسټونه وغیرہ هر یو شی مسره موجوده دی هغه د کور والا مثلا د اډوکی والا کینسر هغه تللو ته دا چې دغه ځینه چټي وخري خپل کوم مثلا د سبق ټیمو مجبور و څخه د تاغال ته لوړوي خو ډیره د افسوس خبره ده چې هغه پاکستان مثلا کوم بارډر وو هغه باندې غن معلومات وشولو مزالي وکړلو په زوی د دې هغه خزي ته لوړوي د خزي علاج کړي وای د خزي مثلا کوم مشکل او هغه مشکل هغه بیماری را پکړي وای خود اندغه کاسه یعنی پاکستان کې نن لاپاته شوه ده او هغه خزه او هغه مور پلار څنګه ته انتظار نن پور یا وای دغه مشکل سره روبرو شوی دی واقعا سره ډیره د افسوس والا خبره ده او لکه څه شان سره ټاپک بیا به یو ریپیټ کو اواز به هغه ده اندغه لاپاته افراد کوم مثلا عموما پاکستان کې دی باندې مختلفه درنه مظاهری شوی دي مخکیا وشولې وسام ادامه لري خو اوس رسو اواز نه یو پښتنه کوو چې خود دا لاپاته کوله د کسانو یعنی ور کوله د کسانو یعنی قانون علاوه مثلا دادگاه کې پیش کې مثال کورټ کې پیش کې دي نه علاوه عدالت کې پیش کې دین علاوه ته ورکه آیا ایدی اسلام سره رابطه اسلامي څه حکم دی مثلا روایت دی مو پښتو دی مو کلچر د پاکستان حواله سره مثلا لکه کې اشاره وکي د شریعت څه حکم دی مو اولا سترګې وړو څه یوځي کې وو مقام باندې د سینې کېږي څو یو کاسته هغه بغیر د څه هغه په باره کې څه معلومات وشي هغه ته ورکه صحیح دی نه شریعت مو ته د اجازه درکړي بالکل نه دین مو ته د اجازه درکړي دا شی اوس مونږ دا وایو کنه اساس ته شریعت طرف ته اجازه هغه اشاره وکړه لکه اوس خوشبختانه ایمو کشور ایمو کوم ملک پاکستان دی هغه اسلامي ملک دی جمهوری اسلامی پاکستان دی یعنی بنیاد په اسلام باندې اخره بالکل کله اسلامی ملک دی اولین قدم مو دا غوي چې څومره قوانین پاکستانی په کار د اسلامي وي دین په مطابق رنگ اسلامي وي اما مسترګ غلاوت اکثر قوانین دی مو پاک ملک هغه وکسو هغه ملک سره مو ډیره مینه محبت لرو هغه ملک اکثر قانون وکسو هغه دین سره تعلق نه لري هغه نه یو قانون اندغه دی چې کله مو عدالت جوړ کړی دی عدالت کې ته د کس مخکې کړ د حق نه لري چې یو بچا یو ځوان خو یو سپینګر هر حالت کې وو خو هر مذهب سره تعلق لرو صرف دا نه چې تشیع مذهب سره هر مذهب سره تعلق لرلو ته حق نه لري هغه ته وچات کې یا به کسه یو انسان مثال به زیر کوم یو انسان کله مړ شو کنه د خوري مخ ته مور پرته پات اولید چې مړ شو خاطر شو سکون ته غام رو کمی کمران کې اما کله چې تولا پات کړل ورک کړل کنه هغه همیشه انتظار کې نوسته بالکل ته هغه ورځ کې یو ور د مور پر مړ کوي هغه بچی ته ورځ کې یو ور مړ کوي او انت ته سترګې وګړه چې کله تمریز کې هغه مړ کوي بالکل اما ته دین ته لسره ورته کومه سزا ته کوي وار زغه سزا ته ملويږي او دغه یو شی ثابت کس کله ته زو سزا دغه کوم ظلم دی ډیر بلانورو کنه ډیر پورته شولو دغه ظلم کې به وځ نه شي ته ډوب شي ختم شي وکي غرق کیږي وکي تخت الټو شي الټو کیږي مقصد قرآن مثالونه راځي دي قرآن کې شته دي تاریخ کې شته دي فرعون مخه نمرود مخه شداد مخه کسان لورالو حکومتونه ختم شولو نو دغه شی چې خلک پټ وچات کې هغه کې نه دین سره تعلق لري نه پاکستان عین سره تعلق لري نه مو روایت سره تعلق لري ډیره خبره لکه یا اوسه کوم مطالب سدي بحث کوم دی کولو دینه ایوانو ته زو چې توام ادا
ستاسو صرف مثلا څه کوم یو کاس ورک شوی دی صرف هغه ته یعنی خراب نه کړلو هغه ته جوبل نه کو هغه ته مړ نه کو بلکې د سره سوره یعنی څه تعلق لري بچای دی فارس کا مور دی پلار دی که لک سوچ انسان وکي کې دی شي د کاس وجنه ته پورا خاندان ډیسټرب کړی دی یعنی پورا خاندان ته یو خیل ته یعنی بیماری لګولې ده د سې بیماری څخه ټایم سره مثلا هغه خرابېږي او بیماری سره برابر کیږي لکه ټینشن مو کوو خب اندی شان سره مثلا بیا به عرض وکړو څه ټاپک دیمو چونکه بس ډیر وګ نشي تولنی نشي رسو بیا هم دکتور طرف ته متوجه کیږو او سم نه دکتور نه یو پختنه بیا کوو هغه دا څه پاکستان کې همیشه د پر اول در نه ده مثلا دینه مخکې هم در نشي ودي مختلف موضوعات او حواله سره مشکلات او حواله سره پاکستان کې در نه وروتلی دي او هر ملک دغه دا آئینی او قانوني حق دی هر باشنده دی هر دغه ملک وسون کی اوس دغه حکومت در نه نو سره دی دوی مطالبه معلومه ده یعنی کوم هغه دی आवाज دی پریاد دی هغه کده سوشل میډیا باندې مثلا انسان سترګې وغړوي هغه وړ بچی کوم خو بیا ولیدي حکومي باینری څه وچاتی کړی دی واقعا یعنی که یو ډیر بی ضمیر انسان بیا پیږي خو په سوال مدار ډاکټر صاحب هغه دات حتما بدی ته مثلا سرکاري کسان برسي د حکومت کسان برسي او دوی مطالبه معلومه ده آیا دغه مطالبه به حکومت سر ته ورسوي یا نه ورسوي کسه دا اول دا نه ده اندیشي باندې دی کراچۍ کې اسلام آباد کې مختلفو ځایو کې در نه کې نستلی بالکل خو اوسه پورې کومه مطالبات درو دي چې مذاکراتي ټیم ته وتا صحیح دی در نه د پوسوي خاموش دی غدي کې خلق ودا د وکی میاشت بعد شرفي بعد خو اوسه پورې یو مطالبات کومه دی هغه شي دی اوسه پورې پرانش پر یعنی پاکستان کې وی در نه نتیجه نه مطالبي دی هغه پران نه دی کړی شي اوس مو دا کې اندازه کې کومه د کراچۍ والا کومه در نه کې نیولې یو اسلام آباد کې کومه نوستا پرس کلو مخته تقریبا میاشت یو سوره دینه ځوته کام دره هغه سره ودا وشول څه کسونی کړل ویل سره دا د ټیم ته پراشي او یکم افریل د خلک مجبور شول دوباره ویل وروته هغه باندې کومه ودی باندې عمل نه وشو ودی اوس شي ودی پرانش باندې مجبور شو بیا وروته یو دینه مخ کې علاوه کومه د کومي پښتنو ولا در نه اوس نوستا هغه سره کومه ودا وشول عمران خان سره ودا وکړه یو کومه د پوجي کوم ترجمه هغه سره ودا وکړه اندر نه پوسه والا کومه یو مطالب هغه پرې د ټوله تیر شو مخبل علاقې ته مو کومه در نه کې نستله ټول پرشنه وروتلو او د مکو حالي سره ولله مو ته کومه د غرغلو چیف ارمی سټاف بار لکه غیر غلو کوم وزیر اعظم وخت خو اسی وزیر اعظم خو څنګه نه کوو څنګه چې حیثیت نه وځي حیثیت نشته وخت هیڅ حیثیت نه وو یو هغه بار کومه د خپل سیاسي هغه بار دا غلې او باسلاري پر چینار کې حضور پیدا کړو هغه راغلو اندغه عمران خان دی نورا او وخت ډېر هغه کولای زیات نور باندې تنقید کولو نو شریف باندې نور حکومتو باندې څنګه د خپل نه وو سیاست کې خو هغه راغلو هغه مدي مسره وکړه کومه واده پراش والا یو واده متوخه څنګه چې کړی ارمی چیف سره راغلو مسه کومه واده وکړه یو واده واخه کومه ده نه چش والا پراش والا او دی واجن انده کومه ده کوټي والا دی وری هغه وکړه ارمی چیف نه غوښته ویل نه غوښته هغه واجه دا ورکی څه اعتماد ختم شو یعنی خلکو اعتماد ختم شوی دی یعنی پاکستان کې د عوام او د حکومت منځ به اعتمادي پیدا شوی دی ویلي بار دوی بنده مطالبات مونږ پسې کو سپر خلاص نه وشي دوی حاله ده سپر رسول نه ویلګلی مونږ پسې کو اخیری پار دا پوري کپوسی دل بیا هغه ودی ما هغه بشي یعنی دغه مظاهرین او سپوري اندغه مطالبه خنده د زیر کسان یو کفارس کړي هونه شي دوی ادامه وی جری سدي مخکې کوم هغه کړي دي دوی ته یکم اپریل وعده کړی وسه چې یکم اپریل ته تو سټول غدي دم کسان دي هغه بشي بزیاب شي خو رسو هغه سه لکه تو کوم شونه ته اشاره وکړه هغه د سیاره دغه خلکو کوم در نه ده مظاهرات ده فریاد ده خصوصا وارثان نوستیګنه دی حواله سره دا مظلومه دي ظلم سره شوی دی بچی خپل برادای ورک شوی دی غیر قانوني طریقې سره وسه پورې پاته نه لګي دی حواله سره خو د پاکستانیانو څخه ذمہ ده به عنوان پاکستانی څخه ذمہ ده مثلا هر څوک ویل نه ده مثلا هغه څه پاکستانای ده د دغه درنه حواله سره د دغه حواله سره د کوم کار حکومت او ادارو شروع کړي ده خلکو چتیږي د پاکستانی څخه ذمہ ده دې سره کسا ایدو شاید کی نن پښتو کې متل ده نن په موده سبب وتوي دا شي نه دي سره وي د سلسله د ختم شي ویلي دا وسی هغه کې کوم اسلام آباد کې هغه پښتنو ولا کوم درنه نوستا هغه کې وزیر اعظم دا هغه وکړلو مو کومه دا پالیسی بدلو د خپل اعتراف وکړلو او پوجي کوم هغه دا ترجمانو هغه دا ویل سره موږ پالیسی دینه بعد بیا چې دا کور نه کیږي کسانو هغه د بعد بیا وچتي دې پالیسی کومه دا مجبور دي یعنی امودینا مقصد دا چې آیا پاکستانا یعنی پاکستانی به عنوان یو پاکستانای دی د دغه درنو د دغه شان روکتام وکي حمایت وکي نه ټول باندې واجب دی
لکه زه ولایم زه هر پاکستانی باندې هر پاکستانی څنګه پاکستانی دی ځون ته پاکستانی ای هغه چې تویل نه دی په هغه پاکستان کې دی هغه چې کا بهار دی اوس کله که پاکستانی دی پاکستانی ځون غني محب وطن کا ځون غني په کوم دغه ملک د وخت دغه بحران او بسي بالکل ویلی کله یو هغه چوکې نه دی بهار والا دښمان دی کنه نه دښمان دی چوکې ویلی نه کوي غلطه په کوم غلط نه وایم کله چې ته د مظلوم حمایت کی आवाज نشي وچتوای ظلم د کوي ان ته سره جرم کې برابرۍ کدي ظالم خلاف आवाज نشي وچتوای تا چې هغه سره ظالم سره ظلم کې برابر شریکی ان څنګه ته باندې ادمز واجب دي رجا واجب دي نشون سره ته باندې شه راشه سړي باندې دا واجب دي مظلوم نه حمایت اوسه موجود دي دلته په دې بهتره پاتې رایو تر کی څه کوم هغه قرآن و د اهل بیت و د پیغمبرانو کوم روش ته طریقه ده هغه دا مظلوم نه حمایت کول دي ډیره شکریا د کوم اردو معزز مهمانانو ناس تاسو مو ته وخت راکړلو ام دي سره د مو وخت پایان ته ورسیدلو خو یو شای څه عرض کوم هغه د سیو طرف ته پاکستان ته مختلف مشکلات چیلنجونه دي حکومت په کار دی دغه طرف ته متوجه وي چې د دشمن په کار دی لیاره پیدا نه کی چې پاکستان سالمیت ته او امن ته مشکل پیدا شي او حکومت په کار دی دغه خلکو ته دغه وارثینو ته اهمیت ورکړي ویر شي او سره کینی د درد کې سره شریک شي حکومت عزیزان زده دوی ورک شي دي هر صورت زر کېدای شي حکومت په کار دی هغه عزیزان دغه ته وفاس ورکړي والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.